د دې ویک اپډیټ زموږ سره دی ایڈوانس پرزیسټنس تھریټ مطلب څه ته وایي APT ایران به تاسو نوم ډېر اورېدلی زموږ ګاونډي ملک دی د پاکستان او د افغانستان خواته دی ډېر غلی ښکاري خو هغه ځانه په سایبر علاقه باندې مطلب په سایبر تھرو باندې په سایبر سپیس کې هغه ډېر زیات مخکې دي هغه لګیا دي تقریبا چې ډېر شی غټ غټ کمپینز راغی او هغه کمپین چې کوم دي هغه په میډل ایسټ کې په سنټرل ویسټ او ساوث ایشیا کې او اسرائیل شو یا داسې امریکا یورپ دا ټول ملکونه تقریبا ډېر شی ملکونه را شیر کړي هغو باندې دا مالویر چې کوم دی راپرېږدي او هغې مالویر په تھرو باندې انفارمیشن چې دي د خلکو نه راوباسي او پیسې هم راوباسي ځکه چې په هغو باندې ډېر شی سینکشن لګېدلي دي نو هغو ته پیسې دومره نه میلاویږي نو اوس دلته یو بل ګروپ دی هغې ته ویل کېږي MuddyWater چې کوم دی دا د ایران یو پرزیسټنس مطلب یو ډېر خطرناک هیکر غونډه کې ایڈوانس پرزیسټنس مطلب دی وایي چې دا ایران حکومت چلوي د ایران پوځیان یا څوک په دې کې لاس دی ځکه چې دا ډېر زیات ایډوانس پرزیسټنس دی که نه کله چې ایډوانس پرزیسټنس تھریټ مطلب APT نو په هغې کې دا مسله وي چې یاره هغه حکومتونه بیا سپانسر کوي که نه حکومت چې کله یو شی سپانسر کوي خو هغه بیا ډېر زیات مطلب خلکو سره مطلب هغه دماغ هم بیا ډېر سی وایي ځکه چې هغه د ورلډ ټاپ کس یا د ملک هغه ټاپ کم هیکر چې هغه د هغو سره کار کوي نو هغه ډېر زیات ګران کار یو بل دا چې هغو ته دنیا شی ټولز اویلیبل دي په نسبت عام هیکر چې کومي نو دا حکومت والا چې هغو سره انټرنیټ هم یې ښه باقاعده د ټاپ هر شی هغو ته اویلیبل نه هغو داسې بس ته به یو کس دی هغه په کروله کې بس یا کرولا یا په رکشه کې مطلب ریسینګ کوي او یو دلته دی چې د هغه سره ښه باقاعده میکلرن دی یا فراري ګاډی دی مثلا نو څوک به ګټي افکورس یا میکلرن یا فراري والا به ګټي نو دغه شان دا MuddyWater والا چې کوم دي بیا راچوت شوي دي تقریبا ډېر شی ملکونه چې کوم دي هغې راسیار کړي د ډېر شی ملکونه یې خراب کړو په هغې کې ګوره ارمینیا ده اذربایجان دی ایجپت دی عراق دی اسرائیل دی جورډن دی عمان دی قطر دی تاجکستان دی او یونایټډ عرب ایمریټس چې ورته وایي دا مخکې راسیار کړي خو اوس چې پکې کم دي نو اوس پکې زما په خیال چې جاپان هم سایډونه راسیار کړي دي او افریقا کې هم یو څو ملکونه راسیار کړي دي او US خو خیر په مخ یې که نه او یورپ کې هم ډېر ښه ملکونه راسیار کړي نو زه سوچ کوم چې به دې کې پاتې کم یو دی نو دې د کاپیر زمانو دې کار کړی چې دې ښه باقاعده د دې سره ټاپ هیکرز دي د دې ټاپ ګروپونه دي او دا عمر دا ګروپونه چې کوم دي دا راځي په نور باندې هیکینګ کوي او تقریبا په یو بل باندې حملې کوي او د هغې په تھرو باندې انفارمیشن هم وباسي او یا داسې کار وکړي چې هغه اکثر سایبر اټیک وکړي په داسې انفراسټرکچر باندې چې هغه ډیسیبل کړي فور ایگزامپل ډېر وخت شی دی اسرائیل او US او نور داسې ملکونو چې هغو سټک نیټ یو مالویر چې کوم دی هغې په ایران باندې ورپرېښودی د هغې ایران ته نیوکلیر ریاکټر چې کوم دي هغه ریاکټر یو سنټرفیوژن چې کوم ورته وایي هغې ډایرکټ کړو هغه تېز شي نو هغه دومره په تیزه باندې چې هغه ورهغسې خراب شي نو ډېر شی به هغې کې خراب شي د دې کوم د نیوکلیر پراجکټ چې کوم دی هغه په یو کال کې ختمېدو نو هغې 10 کالو ته اړولی بیا مطلب دا دی چې ته یو کور راغې او هغه کور چې کوم دی ته د هغې ستا بجټ یې ستا سره 2 لک روپۍ او ته په 2 لک روپۍ کور راغې نن سبا په 2 لک راکشم نه کېږي په 2 لک روپۍ باندې کور راغې او ستا 1.5 لک روپۍ ولګي او ډش څوک یې نه راتاو کړي کور نو ستا سره 50,000 روپۍ پاتې دي نو ته اوس څومره ټایم لري چې بیا دوباره دا کور راغی که نه نو دغه شان د ایران سره دا شی شو که نه دوی به مخکې نیوکلیر چې دی راښ کړی و خو دغه سټک نیټ وایرس چې کوم دي دا اسرائیل او وایي چې اسرائیل او US دی پې پرووایډ کړو مخکې د اکارډینګ ټو د نیوز هغې د لاسه مطلب دی چې دوی اوس هم په مخه باندې لګیا دي په نورو ملکونو باندې هم داسې حملې غونډه کې کوي او د هغې نه یا انفارمیشن وباسي یا داسې څه طریقه ټارګټ یې کېښودی هغې ټارګټ نه سر او باسي مطلب دا دی چې ځینې کېدی شي د حکومت سپایزي د هغو پلینونه وي چې یاره د پلانکي شي د پلانکي شی موړه دا مور کو دغه مور کو دغه ټول سیکرټ پلینونه چې کوم دي په هغې باندې اټیکونه کوي دا ټوله ورځ او تقریبا ټوله ورځ 360 days په کال کې دا ټول دا اټیکونه په آنلاین لګیا آنلاین چې تاسو وګورئ ډېر شی اټیکس دي سایبر اټیکس چې کوم دي هغه دنیا په سر راغستې ده هر ځای کې دا درز روغ دی په هغې کې دا کار دی چې هغه آنلاین چې چا د ښکاري نو موږ خو صرف دغه موبایل راوالو او مخکې د موږ ته چې څه ښکاري چې هغه ښکاري خو شاته موږ دا نه ګورو چې بای شاته چې کوم د دې کې د کومې علامې کېږي او کوم کارونه به دې کې کېږي نو هغه د سړي ذهن هم په هغې باندې کار نه کوي نو دا زموږ و د دې ویک اپډیټ چې ایران MuddyWater APT ګروپ والا چې کوم دي هغه بیا راچوت شوي دي بیا راغلي دي او تقریبا چې دنیا شی مطلب دنیا شی ملکونو کې دنیا شی کمپیوټر او دنیا شی زونه چې دي هغې اوس بیا شروع کړي دي او هر یو کس وایي چې یاره بھائی ځان د دې کمپین نه بچ کوئ